وباش خاما كسي بوري ودان فشتولي كلا شوية دبا زينش طب دنيا فا كم كتاب كرا غيري دي شي زبا خبالة جبا دا دفتر جبا نجوروم زبا خبالة جبا دا وجري جبا نجوروم زبا خبالة جبا دا بچان دا سكول جبا نجوروم اردو جب منكر نيو پشتانه جدو دنيا طول جب ازدكي اردو مجدكو لكن پشتو با زمر دا وطن جبا پښتو به زموږ د بچیانو د سکول ژبه وي، پښتو به زموږ د دفتر ژبه وي، پښتو به زموږ د عدالت ژبه وي. زموږ د وطن واک اختیار به زموږ د ولس وي. مولانا صاحب تی وګټه، فضل الرحمن صاحب تا او قاضي صاحب یې وګټئ. اندازه لکه زموږ دریابونه لو غټه پوله یې ورته ووله. تربیلا ډیم یې جوړ کړ نن څو کاله وړاندې. په ټول تربیلا ډیم کې په لکونو کیوسکه اوبه کې ټول افغان ته درې زره کیوسکه ورکړي دي. تربیلا ډیم چې ورته وتاړه پوله یې ورته